نستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون رب العالمين پا دیر وزو کی باز دیر وزی دی انسان دا فیده دا پارا مقرر کردی دی لکه بازی زین پا مخد از مقه دا انسان دا فیده دی بیت اللہ شریف تسلی لارشی جمعات تسلی لارشی دا نوزی عرفات تلارشی عرفی پروز نو باز مقدس مقامات تی چیغی کے پا باز وقتونو کے انسان داخل شنو اللہ بے فیدہ ورکے دا غرنگی باز روزی اللہ دا انسان دا فیدے دا پارا مقرر کردی دی چیغی تا بہتر روزی وی لکہ دا کال پٹول روزو کے بہترین روز دا عرفی دا او دا افتے پروزو کی بہتری نروز دا جمعی دا دا جمعی دا روز دا پا مسلمان دا اللہ خصوصی نعمت و خصوصی کرم دے صحابہ کرام یوزل دا حضور پاک نسوالو کو منگ لے اورز مقرر کا دا عبادت چی منگ پا اگر وز کی دا اللہ عبادت کو دا کہ عیسائیان دا اتوار پر اس پر چرک تزی آغی دے اتوار پر از دا اللہ عبادت کئی یہودیان دا خالی پر از باندے اخپل عبادت کئی او دا غروز مقدس گرنی نو صحابو دا حضور پاک نم دا سوالو کچی دا من دا پارم تا اللہ تا درخواستو کا یہ عرض مقرر کی چی من پا غروز دا اللہ عبادت کئی رب العالمین نبی علیہ السلام رب العالمین سر مشورہ اکرا اللہ ہم فرمائل چی ہو یہ روز دا عبادت استاد امت تفارم ما مقرر کرے دا زدان لقوہ کا جستا کم وخوخی اغدما دا طرفنا شوا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تا او فرمائل چی اللہ ززان لنخ و خمتر علاق و خد ستا چه کم روز خوخی وی خچ پا ما دے پر اخوانو دے جمعی روز خو او بیا حدیث پاک کی رازی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی نحن الاخرون وی من پٹول امتونو کی اخیری امتیو دنیا کی پیتبار دا وجود رست پیدا شوی السابقون یوم القیامہ او قیامت برز بدنور و امتوننا جنت تمخیدو بیا حضور پاکو فرمائیں جد امدہ دا جمعی روز دا طول امتون دا پارا اللہ دا عبادت پخپل علم کے ساتھ لیوا و یہودیان ہوتے ہوئے چی او روز دا عبادت دا پارا تاسو لدر کو زان لخوخا کے ناغی دا خالی خوخا کے او غید خالی والی خوخ اکلا خپل سوچی اوکا یو حدیث کی رازی چی در دنیا دا آبادی اللہ دا اتوار دا رضی نشورو کرد و دا جمع پر رضی ختم کرد قرآن شریف کی اللہ ہوئی چی اسمان میں پا دوم رو رضی کی ازمکا دوم رو رضی کی اگر چی اگر زمانہ کی روزی نوی رضی خواہد رازی چی ازمکا پیدا شی و نور پیدا شی
لازم کنه ما پیدا نور نو پیدا نور د کم جنرالا نو ټیک چې مونږ ته دروازه تعین نو خو الله ته پتا وا الله ته پتا وا چې دا دنیا د جوړوم لا نور نشتا روزی ندی شورو شپن نده شورو و چه دا شورو کوم نو دا با چه دنیا جوله شی نو پا اغا انداز بانده با دا بیا دا خالی در وزی بی او اختتام بیا دا جومی پر وزی بی نو عیسایان اخپل سوچو که چه شورو دا اتوار نشوی دا دا دنیا دا باده دا اتوار او اختتام که جومه شوی دا دخ دا خالی روز که خود اوزگارو کنا نمونگ با پده روز بانده دا اللہ عبادتو اس اللہ بانے نستر رازی خود پاک قرآن شریف کے اللہ فرمائی کل یوم ہوا فی شان ہر روز خود پاک پا انسان پا تدبیر کے او دا مخلوقات پا تخلیق کے او پا تصویر کے چی دی مخلوقات لے شکلونا ورکی او غیلہ المخلوقات پیدا کئی سوک فنا کئی ہر روز کے دا اللہ دا کار دیکھو اللہ پا استڑی کی گی ندانا جس تڑی بشی ویا بے ورد دمہ کئی دا دا غیف پلی او سوچو عیسایانو ته چې وې وی اورد د عبادت لپاره دا نو هغې هم وی چې الله مونږ په خوښه بی وی ستاسو خوښه ده که دا الله خوښه وی ښه وی زمونږ خو د اتوار دا ورځ خوښه ده چې دنیا د ابادۍ نظام دی نه شروع کړو نو دا به څه برکتي روزي مونږ به په دې ورځ دا ستا عبادت وکړو نبی علیه السلام ته الله وی نو وی ته راله خوښه کړه نو رب العالمین او فرمایل وی زما په علم کې د ټولو دپاره د جمعې دا وه عیسایانو ما ته پرېښې هغې له مې جمعه ورکوله وغی خطا شو ځان له پخپل مقرر کړه که يهوديان ما ته پرېخه وي ناغیل به جمعه مقرر کولا نو خطا شو هغې ځان له بل ورځ مقرر کړه او تاسو چې ما ته پرېخه وده نو زما په علم کې چې کومه بهتر ورځ د عبادت نو د دلاغه مقررون چې هغې ته جمعه ویل کېږي نو دا د الله د طرف نه تقرر شو دا پخپل سوچ حضور پاک مقرره نه کړه د الله د طرف نه تقرر شو د جمعې ورځ اوس د دې جمعې دروازې برکاتو باندې نن زه تاسو ته خبره کوم د جمعې دروازې برکات دې کې څه شوي دي دې کې به څه کېږي موږ له د جمعې دروازې څه فایده ده د هغې هغه برکتونه درته په دې جمعه کې ویل زما وروڼو نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي اوږد حدیث دی خیر یوم طلعت علیه الشمس یوم الجمعه وی بهترین ورځ چې نور پې ختلي هغه د جمعې ورځ ده اوس چې الله وي دا بهتر ورځ ده نو د خدای خبره بیا درسته خبره ده شک پکې نشته خیر یوم طلعت فیه الشمس بهترین ورځ چې نور پکې ختلي ورځ د جمعې ده ولې بیا الله فرمایي فیه خلق آدم آدم علیه السلام په دې ورځ پیدا شوی اوس ګوره جنت کې بیا ورځ شپې نشته شپې نشته یو ورځ ده یو روز د شپې په جنت کې نه راځي یو شان روز ده نو د الله په علم کې خو دغه ټیم الله ته معلوم دی که نه چې ځمکه کې دا ټیم څه شی دی جمعه ده د جمعې په ورځ نو بیا علما لیکي په نورو احادیثو کې راځي چې د آدم علیه السلام ماده الله جمع کوله د جمعې ورځ وه او بیا چې آدم علیه السلام کې سا واچوله دا د جمعې ورځ وه ګوره بله ورځ ولې نه وه چې نبی علیه السلام فرمایي نو دا معلومیږي دا چې د دې ورځ یو برکت یو فضیلت شو دویم څه دی دویم داشو فيه ادخل الجنه جنت ته چې الله آدم علیه السلام داخله او دا جمعې ورځ ده ګوره لویه برکت خبره شو نه د زیارت پر داخل کړی دی نه د چهارشنبې پر ورځ او نه د نهې او د بل نه د جمعې پر ورځ یې ور داخل کړو الله د دې ورځ انتظار کړو بیا څه وایي فيه اخرج منها اخرج منها او په دې کې د آدم علیه السلام د جنت نه راوښکلی شوی نو طالبان به مونږ سوال کوي چې نو خپل خو ښه شی نه دی دا ښه کارونه شو د جمعې په ورځ مونږ وایو چې نه جنت ته چې ښکلی شوی دی نو د خلافت لپاره الله دنیا ته رالېږلی دی چې د الله خلیفه شي قرآن شریف کې چې الله تعالی فرمایي چې فرشتو سره الله مشوره کوله نو څه وي چې زه یو خلیفه پیدا کوم په مخ د ځمکه نو خلافت د الله نظام په دې مخ د ځمکه جاری کول او د الله د منشي مطابق په بندگانو زندگی تیرول دې ته خلافت وایي دا خلافت چې دا آدم علیه السلام ته گویا کې د جنت نه راتلل او دنیا ته راتلل خلافت لپاره نو چې آدم علیه السلام ته د الله خلافت میلو شو دا د جمعې ورځ دا ډیره لویه خبره ده بیا فرمایی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چې د حضرت آدم او د حوا ملاقات په دې ورځ شوی دی د عرفات په میدان کې حضرت آدم علیہ السلام په سرندیب کې سریلانکا کې وطن سبا وای
سریلنګا کې راکوش یو غر دی په غر باندې اوسم د آدم علیه السلام د خپې نخه پرته ده او حضرت حوا علیه السلام دا په جده کې راکوزه شوه یو بل پسې ګرځېدل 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 د عرفات په میدان کې ملاقات وشو معرفت وشو نو دا هم د جمعې ورځ وه جمعې په ورځ باندې بیا نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي فیها طیب علی آدم وی دا آدم توبه خدای په دې روز قبوله کړې اچھا راغ اللہ تے سوالونا کول ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين نو چی سنگ را کس شو خدا شوریم وا توبہ قبول شوا او چی سری اچت کنو دا دا جمعی روز دا اور دا اللہ یو نعمت یو احسان پدو کو بس دا توبہ ما قبول اکللا اگر چی علماء لکی آدم علیہ السلام سو گناہ ندہ کرے گناہ ندہ کرے انہی لے بوٹے اڑے دے آقا باندی یہ را راغلی دو پا یہ را سڑی باندی گناہ نرازی قرآن شریف کے اللہ ہوئی زدہ زانہ نویم قرآن شریف کے اللہ ہوئی فنسیہ ولم نجد لہو عزما چی شیطان قسمونا و تو خلل نو دا آدم علیہ السلام دا خدای را خبر یہ را شوا دا اللہ قسم خو پلن بیزا نو بی دل دو اور ادمخ یا پیدا دروغ قسمونا چی زنور ادلی چی لا سوک با دا خدای نو پا دروغ مخلی الله وی فلم نجد له عزما سو اراده و نه ورد د زلو مضبوطا چې غنیزه د ګنا کوما یره شو په یره باندې خو سغل د غلیشتا خو بیا هم لوی شخصیت ته اغل بیا چې داسې معمولی غوندې غلطین نه انسان نو شید لوی شخصیت نه نو صدا مضبوطه او د الله په کې حکمت او دنیا بادولا نو حضرت آدم علی السلام توبه قبل دل دا فدی رشوا خو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے وہ قیامت بم پدیر وس قائم ہے جمعے پر اس باندے جمعے پر اس قیامت راضی گورا دایو خطرناک خبر اشوا طالبان دل تبیا سوال کئی کہ داو جمعے روز مبارک نہ شو گورے قیامت سے پکم روز راضی خدا اس پیرا روزی داو برکتی نہ شو نہ نہ برکتی دا ولی برکتی دا کچھ قیامت راشی نو مسلمانان بجنت تذکر قیامت تیرانے شیخو مسلمان جنت تے نشت لے نو قبر کی دا دنیا مسلمانان پراتے دی نیکان پراتے دی صالحان پراتے دی پدی نیت چی منگ بکل جنت تے زو دا دنیا مسلمانان دی او اگر پدی سوچ دی چی خدا قیامت بکل راولی گورا حدیث کی راضی قبر تا چی نیک سڑی ورکس کے نیک او دا نیک سڑی تا پا قبر کے سوال و جواب ہوشی او دی سوال و جواب ٹک کی او دته په دې قبر کې الله د جنت خوشبو یې را خوشي شي او په دې قبر کې وته رب العالمین جنت وخی او ورته وایي چې قیامت شنو دی جنت لبه دی او دوزخ وته خدای وخی وایي ګوره دا دوزخ دې خدای نه مولر کړی تا نیک عمل وکړو دا هم د نه واړه وخت وم کو او دې جنت لذي نو حدیث کې راځي دې د خدای نه سوال کوي رب اقم الساعه رب اقم الساعه یا خدای قیامت راولي نو طالبان ته مو دین یک بخت چې خوشالي مله شو په مو قیامت راول خدای قیامت راول قیامت راول یک بخت خو یو زومنت خو لک سر کی پټه کله غوندې او د چې د قیامت سوالونه بیا فورن شروع کړل نو ولې د قیامت سوالونه کوي هغه ته پته ده چې د قبر جون بس کله ختميږي ټیک د خوشبو يم شروع دي او زړه قبر وین د جنت وین مها خود داخل شوی خو نیم کړي چې ورشم پکې ورننه او پکې چکرې ولاګو نو دا مسلمان دا پارا قیامت دا خوشحالی خبر دا مسلمان قبر کے اللہ نا سوال دی دا پارا کئی چی خدا ہے دا جنت تا بذکر داخلے گا موچتا کہ او خوشحالی تا تور مخامخ شو گورے وطا او پا دی تم ہے چی دی خوشحالی تا بذکر وردو قسم دی سبی دا اللہ سے بل بل شان دیوی دا سلی چی دی دی نا عمری لذی پروے نی جس دا مخی جی پروے نی خوشی جدی تا ورسی کنا اوہو دا جدی اگر درے گھنٹے و سلور گھنٹے پینزہ گھنٹے تیم دا پسری دا سی تیری گی جی سلی ہوئی خدا آیا پاک جگل ان کی دا جیاد دا عمری والا ال تکی اگر پولیس والا سر اگر چی کم خلق اگر چا پلاس کی اگر کم کار دے اگر سر باسون ہم کی من خپل اور سر باسون اکر اگر بل جو کھے اگر یہ تاسو لگ سبر ہوکے دا خوی او نظام دی زمان گاڑی برازی او دا اگر اندراجو نہ بکی گی دا جیانو او بیا با گاڑو کے خیج اور آوانے کے با خوب پسری اگر وقت نہ تیری گی بیا تمہ چی پیدا شی دا سلی کنا نو دا فطری تقاضا دا چی دیوشی تمہ دی نی پروانشتا خو چی دیوشی تمہ دی پیدا شو تمہ نو بیا سلی بچی دی کار تو سمر زر کی گی چی ورسم اے وعدہ چی دی لانی کلی او کویدن نیم کلی و پروا دی نی اسم نشتا خو چی نیتے دا لکی خود زکن رشتی آوائے
بیا جینے موچی روز بکل رازی اولکا موچی دا روز بکل رازی تم پیدا شکر تم جی پیدا شو انسان وی چی دا وقت بوس کل تیری گی دا قانون دی دا فطری تقاضا دا نو اگر تجدہ کی فسری بیا وقت نتیرے گی اگر گاڑی والا کے لگ معمولین بریکلی کنا او دا خلق شور ہو سر رکھئی منا زرد کنا شاب تیز دا و بیا چھ مکی مکرمین مدینی شریفی تسری دی ماشاءاللہ بیا گاڑی والا دا پیسے مور کئی اگر تلیگلی پارا پک گاڑی باندے چھ بخشش اگر دا بخشش اگر بعد ڈریوران بخشش گوالی چھ منگل بخشش سرا کلا ہوندے جو سو روپے را کلا دا او قان اغیلی کلمی التا چه بخشش گوره دریور لمن ده نباور کهوه رشوت ده ده دل منفل تنخاور کو نباور کهوه اجیان بیا مویده که پیسی با غنڈی کو دریور لگور کو چه سپیڈو وی او زر مرسی سوم را زر که گی چه زر مرسی اگر دریور لپیسی ور که من خلقاتی در رشوت بلد خلق جو کنه در افسران پر رشوت من عدد کرده ده نو رشوت والا ورکی پیسے والا خو من زر رساو نو چه تم پیدا شی کنا نو سڑی وچ اس دے مقصد تا ضرور رسے دے نو قبر کی نیکان خلق بسوئی چه جنتو نوی نی جناب او اگا خوشالے ہوئی نی اچھا منو نو باغو نوی نی اہوری ہوئی نی نیوی رب اقیم الساعة رب اقیم الساعة رب اقیم خدا قیامت راولی خدا قیامت راولی نیک بخت سورو دے خلقا ڈڑا ہوا کنا پا منزل اس قیامت راولی نو حاصل داده چه دا قیامت دیدی دا پارا قواری جنت تا ورنه نوزر نو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چه دا جمعی پرد با قیامت رازی ورده برکت شو خان برکت شو ولی ده برکت شو چه مسلمان او نیکمت صالحا دا جنت تا ورد داخل شی یو حدیث پاک ده نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چه دا قیامت نس اسمانم یریگی اللہ جمعی روز شو من پروانشتا من خوشاله خوشاله یو الکه جمعه روز ده طالبانو چوټي ده خوشاله دي او په خوا به دلته کې زموږ د ملازمینو جمعه پر چوټي وا او چوټي موټي ختمه شوې ده ګوره سوچ کوا نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي حضور پاک دا یو حدیث دی د حضرت ابن ماجه کې دی او دا نبی علیه السلام فرمایي وی فیه تقوم الساعة قیامت پرست قیامت جمعه پرست قائمی گی بیا وی ما من ملک مقرب ولا سماء ولا ارض ولا رياح ولا جبال ولا بحر الا هو مشفق من يوم الجمعة دی. ابن ماجه کہ نبی علیہ السلام مبارک حدیث تے اگت حدیث تے چه ملائک مقربین پدار وزیری گی او جمعه را لاسنه دا قیامت اغرا دا جمعه نی ملائک مقربین اغی هم یریگی اسمان هم یریگی زمک هم یریگی بادون هم یریگی غرون هم یریگی دریابون هم یریگی جمعه او را زنه یریگی خدای جمعه رو را روانه دا پروردگار قیامت بطر اولی پا دا جمعه کرنش او یو بل حدیث پاک کرنجی شه ما سوا دا انسان او دا پیرین جدا مکلف تی دین علاوہ باقی چه سمر مخلوقات تی دیخ پیو چه دیگی یریگی چه قیامت را نشی او قیامت تی رازی دا صحبا خطونا نور خطو پوری دی ٹیم کے برازی نو چه دا نور روخی جنوبی الک پیت مینا نشی قیامت رازی دی ٹیم کے برازی سہر کے نور پر سہر خطونا پس نور خطونا پوری دی ٹیم کے سبانا نور خطو پوری دی ٹیم کے با قیامت رازی نو دا ٹول کائنات دا حیوانات چرن پرن دا ٹول پدے یہ رکھے پراتے دی چھو خدای اگلا قیامت روز ولی نن ولی نی نو قیامت دا دا جمعی پر روز باندے قائمے گی جن مسلمان بجنت تن نوزی دا رد دا پارے اوڑی رلویا دا خوش آلے خبر دا مارون یو بل برکت دا جمعی سدے لوی برکت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی وی دا جمعی پر وز کی یو ساعت تے اگا ساعت اچھی بندہ دا اللہ نا سوال کی خود پاکی سوال قبلے گورا لیلت القدر کی میو ساعت تی اغیل خلق سونا محنت پی اعتکاف ہو لکے لس روزی دا غستیم دا پارا اعتکاف کئی لس روزی دا غتیم دا پارا شپیرو نائی لیکن دا جمعی پا گا ساعت تی بخاری شریف کی راضی ترمیدی شریف کی راضی ابو مسلم شریف پٹولی کتاب بنو مضبوط حدیث صحیح
چې یو سات دی د جمعې پروس کې چې انسان د الله نه پاغه کې څه قسم سوال کوي پروردګار یې قبلې هغه سات تو څه ټیم کې دی نو لکه د لیلۃ القدر په شان ته هغه الله مبهم ساتلی یو جمعه کې هغه سات یو ټیم لور کې مت الله په دې کې حکمت سره چې پرېږده چې دا بنده دا ټول ورځ زما په عبادت کې تیر کړي پرېږده چې دا بنده ټول ورځ ماته په دعا کې تیر کړي ماته په زیر کو اسکار کې تیر کړي رونو غوړ یو خبره ذهن کې واچوي یو هم د الله نه سوال کو دعا خدا دې چې الله مو بخي دا سوال کوم چې مامور پلارو بخي دا سوال کوم چې خدای زما دنیا فراخه کړي مال حلال رزق راکړي مال بچی راکړي یو خدا سوال شو یو دادی یو سلی ذکر کوي خدا مطلب نه چې سار نه ته شورو شا او ته د الله نه سوالونه کوه نه یو سلی لګیا ذکر کوي لا اله الا الله یا یو سلی اے ماشومانو خبرې مه کوي برا حواله چپې برا دا ډېر واړه مه راولئ چې دا کال شور کوي برونه لرې کوي چوټي کوي دا ډېر ماشومان جومات پادابو چې نه پوهېږي حاصل له خبرې دا چې څوک ذکر کوي لا اله الا الله وای څوک سبحان الله وای ګورو تسبیح ته اړه کنه لاس کې ته خپل دکانداري هم کوې او کاروبار هم کوې او وخت ته فارغ ذکر کوه لګوندې سبحان الله وایا الحمد لله وایا لا اله الا الله وایا درود شریف وایا استاد چې ما خو سوال نه کو او نبی علیہ السلام خو چې ما نه پکې سوال وکړ نو دله پوره کوما نه یو حدیث کې راځي من شغله ذکری عن مسألته اغه سوک چې دې ذکر او اسکار کوي او ما نه سوال ونکي دې لګیا دې ذکر او اسکار کوي او ما نه سوال ونکي نبی علیہ السلام فرمایي حدیث قدسی دی چې الله فرمایي چې او سړی ذکر کوي او سوال ونکي اعطیته افضل ما اعطی السائلین وی سوالګرو له چې د سوال کما دعا ز قبلوم دې ذکر او اسکار والا له داغه نه بهتر شی ورکو دا سوال شو کنه بس تک ذکر کے نستا پر دل خو اللہ خبردار دی چی دل کی سدی دی سبوانی تو ہم دا خبر لنا نے خبر او اللہ ستا دل نا خبردار دی تا دا پتہ نشتا و اللہ تا پتہ دا نستا پر دل کی چی کم حاجت تو ندی کتل کی ذکر کے درود شریف پہ تسبیحات پہ نو اللہ بدل آگا دعا گانے قبل ای اب رکھ لاسا شو اصار نا مسئلہ شو کنا سار کے پاسے لگیا اوسا ذکر کوا درود شریف تلاوت کوا دینی کتاب کو ردام ذکر دے چاہتا درس کے دام ذکر دے چاہتا صدقلا کے دام ذکر دے نفل کے دام ذکر شو او دعا گانے کے دام ٹوٹ پکے داخل شو تر مازیگر ما خواب پور اخپل وقت پدے ذکر و اسکار کے مستعمل کرنو ٹیم پکے خواب خارش اگر چی بعض علماء ویدہ کا ٹیم ویدہ چکم وقت کے امام تک خطبے تا ادھری گی تر مانز فراغت پورے دا ٹیم دے او سو کوئی چی دادی دوار و خطبوں میں اس کے امام کیلے دا ٹیم دے او سو کوئی چینا خود بینا فارغ چی ترمانزه پوری دا وقت دی او سو کوئی چینا دا مازیگر نفس ترماخام پوری دا ٹیم دی نگور دا غلط خبر ندا خو صحابہ خود کشب خواندان دا وقت خود گرزی را گرزی کل دا دعا دا قبل دو دا برکت یو ٹیم لور کی کل بل ٹیم لور کی کل بل ٹیم لور کی کل بل نو کم صحابی تا چی پا کشب سارا کم وقت معلوم شوی دی نو آگا کلو شاگردانو تا آگا وقت خود دی نو یو دا جمعی برکت دا شو دا مارونو تو جمعی برکت چی اللہ تعالی پا دیکھ یو خاص وقت مقرر کرے دے چی اگا خاص وقت کے سوک دا اللہ نا دعا گواری یا ذکر ہو کیا دے پدلے کی کما دعا پرتے پر وردگارے والے پورا کئی بل برکتی سلی بل برکتی رونو دا دے حدیث پاک کی راضی کہ یو سلی جمعی پر رد مر شو مستد احمد کی دا حدیث تے یو سلی پر رد جمعی مر شو ما من مسلم يموت يوم الجمعة أو ليلة الجمعة إلا وقي فتة القبر ده جمعة برد ملشو يا ده جمعة پشپا ملشو ده قبر ده فتنة بيخد يوسف ده قرر ليلة لويا خبر شو ده پا فضيلت كده حديث راغي فضيلت ده پارا كافر ده حديث جمعة رد جمعة پشپا ملشو قبر ده عذابنا فتنة ده قبرنا الله ده لحفاظت ورقه خدا قبر فتنة سدا نخلے دیم تیو ساتی اللہ قسم دے دا قبر دا عذابنا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پخبلا امان نبو اختلی حضرت عائشہ صدیقہ فرمائی بیو بڑے خضر اللہ سوال گری با دا سوال گری خلقو دا دعا کئی شیور کی
وی ما ته چې اعاذک الله من عذاب القبر خدای دې د قبر د عذاب نه وساته. وی دغه نبی علیہ السلام را نه وته. وی ما ته تاسو کو د الله رسوله قبر کې عذاب شتا. یو يهودي خزر راغلی هغه ما ته دعا وکړه هغه يهودانه یا خدای دې د قبر د عذاب نه وساته ولې قبر کې عذاب شتا. نبی علیہ السلام او فرمایل عائشه د قبر ډیر خطرناک عذاب دی. او عائشه بی بی فرمایي چې را دینه پس چې ما د نبی علیہ السلام نه کلم دعا اورېدلې ده نو د قبر د عذاب ذکر یې پکې خامخا کړی. حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه د پیغمبر علیہ السلام څومره مضبوط صحابي دی. خلیفه ثالث دریم نمبر مرتبه په صحابه کرامو کې لري دریم نمبر. هغه صحابي دی د نبی علیہ السلام چې د حضور پاک یو لور ورنکاو چې هغه وفات شو نو بلې لورې په نکاح کړه ورته. نو چې هغه بله وفات شوه نو نبی علیہ السلام ارمان وکړو ارمان کوي زما دریمه لور وي دا به مې عثمان ته په نکاح کړی. او یو ځل پیغمبر علیہ السلام د احد په غر ولاړو په دې غر زلزله راغله نو د خپه مبارک اوچته کړه او دې غر لی روبروله او دې غر ته وایي اسکن غلی شه احده از داغ جلقېږي وایي تا ته پته ده چې په تا څوک ولاړ دي انما علیک نبی یو در باندې پیغمبر ولاړ دی وصدیق یو در باندې ابوبکر صدیق ولاړ دی وشهیدان دو در باندې شهیدان ولاړ دی. دا یو پیشندوی شوه یو حضرت عمر رضی الله عنه یو حضرت عثمان. یو صحابي وایي وی یو ځل نبی علیه السلام یو باغ کې ناست وی زمونږ د خوانه پاسېد لاړ ساتې تیر کړو وی زور پسې لاړ چې کوم د پیغمبر علیه السلام نږدې صحابه و هغې ته به دا پته وه چې حضور پاک په کومه لار لاړ دا پته به ورته رسنه لګېده. په مشکات شریف کې د معجزاتو کې یو حدیث راځي وی د حضور پاک د خولې مبارکې نه به خوشبویي تله. نو صحابه ته هغه خوشبویي پته لګېده چې دا د پیغمبر علیه السلام خوشبویي ده نو په هغه لاره به ورپسې هغې ځان رسو. وی زه ورپسې لاړم نیغ یو باغ ته ورغلم وی چې ورغلم نو حضور پاک مبارک په باغ کې یو کوی دی د کوی یو غاله کندمه ده قفه ته وایي په عربی کې. وی په هغې کې حضور پاک ناست دی او خپې مبارکې دي کوي کې وی زندې کړې دي. وی ما وی چې راشه نن به زه دا سعادت حاصلوم چې زه به د پیغمبر علیه السلام دربار جوړېږم د هغه څوکیدار دا یو اعزاز به ما ته حاصل شي. وی دروازه کې ودرېدم حالانکه هغې راته نه وویل. قرآن شریف کې الله آیات نازل کړی والله یعصمک من الناس ډېره مخکې به حضور پاک څوکیدار ځان له ساته چې دا آیت نازل شو څوکیدار یې چټي کړه وی زه زما حفاظت الله غشتلی وی ما وی چې راشه دا یو اعزاز به درته مېلو شي چې د حضور پاک به ته دربانی وکې دروازه کې ودرېدم دې کې دروازه وډبېدل ما وی من انت څوک یې وی زه ابوبکر یم ما وی علی رشتک په قلال شو استأذن لك إجازة الأمر. ولا لم نبي عليه السلام تبيل الله رسول أبو بكر راغل دي استأذن إجازة غواني. وما تحضور پاك وفرمال چه ائذن له وبشره بالجنة إجازة ملورك أو دا جنة زير ملورك. ويرا لم إجازة بمرك أو دا جنة زير بمرك. ورا دا دين پدي خشموية پسرا. يعني چاقو للي ويري جي پیغمبر علیہ السلام پا گم زگر. ولک سات پس بیا دروازه واله شو من هو اسوب دی ای ما ته چې زه عمر ابن الخطاب یم عمر علی رستک په قلار شه استاذن لك اجازه طلب وان را لم حضور پاک ته می وی د الله رسول عمر راغلی دی اجازه غواړي وی اجازه ته مولا ورکا او بشره بالجنه ته جنت خوش خبری مولا ورکا را لم اجازه ته ورکا ته جنت خوش خبری می ورکلا. وی لک سات پس بیا دروازه والی شوا چې دروازه والی شوا نو ما وته سوکې من هوا سوک دې ورته بوله والا بیا عثمان یې ما وی په قلار شه اجازه ته لږ غواړم. وی رالم د حضور پاک نه مې اجازه دغه چې عثمان راغلی دی اجازه غواړي. وی حضور پاک وفرمایل چې اجازه تم ورکا د جنت زیر ورکا او د شهادت زیر مولا ورکا. وی زرا لما د جنت زیر می ورک د شهادت زیر می مولا ورک.
وی دی راغی وی پیغمبر علیہ السلام پاغا کی پاغا لکی میانس کے ناس تو حضرت ابوبکر یو طرف تا کے ناس تو حضرت عمر تے بل طرف تا کے ناس اچھے کما کندما غالا و قف چھے خلق پکی بورقیگ دی پکی ادریگی اڈا کشوا نو عثمان رضی اللہ عنہ ورطا مخامخ کے ناس ما روز تو بیاد دی دا اندازہ واغشتلا چھے دا دو کسان پا دی یو جائے کی ورسرا کے ناس تل دینا معلومی گی چھے دی دوی قبرون بام دا پیغمبر علیہ السلام تر یو جائے عثمان ورطا مخامخ کے ناس تا معلومی گی دا چھے دی ورطا مخامخ دا بقی پا مقبر کے دفن کی دا یو منقبت شو دے منقبت اسے دے بل منقبت یو مقام کے حضور پاک دا تبوک دا غزار پار چندہ گفتا حضرت عثمان رضی اللہ عنہ راغ اسے دیر بے مالی رو اشرپے روڑے پیغمبر علیہ السلام دے پدیر زولے کے اوپر زولے او دا یو دیر لوے حسے دا لخکر دا وخان دا غلامان او دا غیر دا کتو سرے پون روڑے دا وے بخد دمر اشرفی ویچی نبی علیہ السلام پر لاس کی راسی علو لی رالو او حضور پاک او فرمائل گرد دا یو جیبہ نام دی یو ناشنا خبر دا وینن نپس چی عثمان سا عمل کئی دیتا با نقصان نرسی گی دمر لوی صحابی او پہ یو موقع کی حضور پاک ناس تے حضرت ابو بکر صدیق را رے حقی دڑا والے خیت مین آنسا دیکھیں حضرت ابو بکر صدیق اڈاڑے امداز بیا حضرت عمر را رہے حقیقی داغا سے ڈڑا والے دیکھیں حضرت عثمان رضی اللہ عنہ را چراغ نبی علیہ السلام زردہ سے کہنا ڈڑے ختم کر او دا اللہ دیکھ پہ مبارک اخکارا وے تیزر پٹے کرے نا حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ غلق جذبہ او چھے عثمان را گئے تمہا توجہ دی صحب ورکڑا کہ ورکتا کے ناس دے او خپیر امشاہ تا پٹک رہے لان دے حضور پاک ودہ سفر مائے وے اے عمرہ وی دا اغا چانا حیاء والے انکم چی دا آسمان فرشتیم تے حیاء کئی دمرہ زبردست شخصیت چھے کلا ظلمنا مسارر شوی دیر انہوں گوئے دنیا کی جو سمرہ انسان ہو رہی دا دنیا تکالیف پر آجی پھر دنیا کی بدے نیکان و خلق جو تکلیف بیماری راشی کر نو دا خلق میں دا جو دا خدین اللہ رہی دے نا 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 نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی اشد الناس بلاء الانبیاء سخت تکلیف پا دنیا کے پا پیغمبران راجی حضرت ایوب علیہ السلام تا گورا حضرت یونس علیہ السلام تا گورا کب گیڑی تا گورا حضرت ابراہیم علیہ السلام تا گورا نور پیغمبران تا گورا ثم الامثل فالامثل بیا جو سمرا پیغمبر تا پنے کے کہ نزدی وی دمرا دا دنیا تکلیفنو بیماریں وفتنو پر آزی ولی چکت گناہونی پیغمبر نہ ہو گناہ نکی اگو معصوم دے اگل اگو پی درجے بلندی گی او دا امت تا پارا تسلی گردی لیکن کنور خلقو باندی راشی نو گناہ با دے ختم شی او کو گناہ نی نو خدا پاک بول درجے بلندی گی نو تکلیفنم پا دا سی خلقو رازی نو باغیان را لنو دے دا حکومتنا لرے کاؤ پا مدینہ قبضہ واچولا غد باغیو دا مسلمانانو دشمن دا یہودیانو دا منافقانو سازش پکیو آگا دا جمعت مسلمانی وقت دے غریب پکور کے بندو گئے چاپے رہتے باغیان تاو نیوزر سر روچت کا پدیوان باغیانو مشرانو تیواز کی ادھرے گئے خبر اکو اے خلقہ وی چکم دا حضور پاک صحابہ دے گئی تے اوسو خبر اکو تو لے وہ وی تاسو تا پتا وا چھے مدینی منوری تا نبی علیہ السلام تشریف روڑو حجرت اکو نو دا مدینی تو لے وہ بترخے وی مالگی جنی وی دا بازی لکویانو بکن خواگی اوپا پکی اوسو کویانو نو رو ٹولی ترخی بھی مالگی جنے نو دے یو یہودی کویو اگر مسلمانانو لوبو ورکولے او قلب خو ورکولے با او قلب خنو نبی ورکولے نو حضور پاکو فرمائل چی دا پی بسوک والی خوچے دا سیوالی چی مسلمان تے وقف کی نو زبا زمانت ورکوم دا اگر دا جنت نو ازلال منو ما دا یہودی ناغ کوی واغشتا
او وجيبه چلیو کا يهودي ته وي او پخپل ذاتي مال مي واغشتو يهودي ته وي ودا سو کچ دا کوي را باندې خرص کا وين خرصو وين نیم را باندې خرص ک نیم نو هغه تومره ډېر پیسې وو چې هغه پیسې ډېرې زیاتې وې. حضرت عثمان رضی الله عنه ولا پیسې ورکړې. نو هغه به دا چل کاو یو ورځ به د یهودي نمبر و د اوبو هغه به خرڅولې و. یو ورځ به د حضرت عثمان رضی الله عنه نمبر و هغه به خیراتي ورکولې. نو چې خیراتي څوک ورکوي نو بیا پیسو له څوک چته راځي. نو خلق به د حضرت عثمان څخه په هغه نمبر راتلل او مشکونه به وړل او ځان ته به یې کور ته وړې. نو یهودي دغسې کېناسته یا خدایه دا مې څه غلطي وکړه. اخو خیراتي ورکوي زما خو هغه شی ختم شو. نو یهودي ورپسې لاړ شو دا باقي مواله. نو عثمان رضی الله عنه ته هغه باقي نیم کوي مواله شته. اوس هم هغه کوي شته حدیقه عثمان ورته وایي خو څوک ورته پرېږدي نه. دروازه ورته بندی ګرندی او ما پخپله لیدلې زبخ کې ده ورغلې ما دوه درې ځله ورغلې مردن نه شوې. پوړی اپی ته پوړی هم لګېدلې دي د ګټو پوړی دي په هغې بنده ورکوزېږي او پم پم پرې لګېدلې دي او ګیر چاپېره ډېر ښکلې ورسره چمن دی ورسره مزېدار د کجورو بوټي دي ورسره او په هغې کې دا ټماټر او دا پودینه او دا سبزی هم پکې کېږي. دې خوا ته چې کوم لار تللې ده مسجد قبلتین ته هغې سره خوا کې مخامخ دې طرف ته د حضرت عثمان رضی الله عنه دغه کوي. نو وی اے خلک واوره وی دا ترخه وبوي نو کوي وای ما واغسته. حضور پاک وچې څوک یې والي جنت ضمانت ورکو ما واغسته ما مسلمان توقف. وی څومره ظالمان یې څومره لوی افسوس دی چې کوم کوي ما واغسته مسلمان ته مې وقف کړ. نن په ما دا هغه کوي به تاسو ظالمانو بندي کړی دي ترخه وبسته. نمبر یک. دویمه خبره سره وی جمعت تنگو مسجد نبوی. نوی حضور پاکو فرمائل چه سوک بدا جمعت لزمک والی چه جمعت تے وقف کی دل بخدے پا جنت کے زمک ور کی. نوی دلالم پخپلو ذاتی پیسو باندے میں گے جمعت لزمک وارشتا جمعت تا میں وقف کلا. نو ظالمانو نما اس اغا جمعت کے ما مانزتا نپرے دے کور کی دن نلگیا منسکو بیا سوائی. وی ګور پیغمبر علیه السلام فرمایي چې انسان وجنه نو په درې سیزونو به وجنه. یو دا چې د مړي کړي وی ما څوک وجنې دي خیر که په ما د چا مړي بدل پوری راشي ما مړ کړي خلک چپ شو. وی دویم هغه سړی به وجنه چې هغه د اسلام نه مرتد شي. نو وی ما زه خو مرتد نه یم زه خو مسلمان یم. او وی دریم به هغه سړی وجنه چې هغه بدکاري کړي زنا کړي. وی زما دې قسم د الله په ذاتی چې اسلام غصه کې چې د اسلام نه مخکې په جاهلیت کې ما بد عملي نه ده کړې. بېمه تقتلون په ما په څه وجنې څه داسې وجنې چې تاسو ما وجنې. یو خبره دا ما ته رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي حضور پاک چې الله به تعالی یو کمیس درکوي کمیس به درته دره غوندي او درکوي بدله کمیس. که چا کوشش وکړه چې دا کمیس سر نه وباسي نو دا به نه وباسي. دا کمیس به نه ورکوي چا. دا د خلافت کمیس شو خلافت دا به نه وباسي. نو زه د پیغمبر علیه السلام په هغه وصیت باندې ټینګ ولاړ یم. او ما ته د ما پیغمبر علیه السلام فرمایلی دي چې عثمانه تا باندې به یو وخت کې ظلم کېږي او ته به شهید کېږي. دا پیشنگویی ورکړی دا او ما ته دا ویلی دي چې ستا به ما سره د حوض کوثر په غاړه ملاقات کېږي. وی تاسو ټول په دې خبره گواهان شئ چې زه به شهید کېږم. حضور پاک دا فرمایلی دي څومره لوی د منقبت خاوند شهید شو د قرآن شریف د پاسه یې وینې پرېوتې. لیکن هغه حضرت عثمان رضی الله عنه چې به کله قبر ته کېناسته کړې نو په جړا بشو دومره به وجړل دومره چې دا ږیره به لمده شوه د اوښکو نه دا به د اوښکو نه لمده شوه دومره به وجړل. موږ ټول په قبرونو تېرو پروا نه شته. حضرت امام ابو حنیفه رحمت الله علیه ګوته جوړه کړې وه په ګوته څوک څه نوم لیکي څوک پرې د پلار لیکي څوک پرې بل څه لیکي څوک بل څه هغه په دې ګوته د پاسه لیکلي وو کفا بالموت واعظا
چې د مرګ نه بهترین نصیحت بل نشتا وی دا چې دې ته ګور ما ته عمر گیا دی جنازه مور په مقبره کې کړ جنان خو دې جمعه کې کې دي دخل ګور تکلیف ورکو چې لکه مقبره ته ځای راځي ټول په ډاک کې کې دي شي په دا اجره کې کې دي جنازه په جمعه کې کې دي د کلی په لوي اجره کې کې دي ولې مقبره ته او بیا چې حضور پاک فرمایي چې جنازه اوشي نو دفن پوری ایثار شه چې الله دې له دوه قیرات ثواب درکړي نو ولې مو ایثاره او بیا فرمایي چې په دې مړي خوره واچي په دې کې ثواب دی او سره کېنه له په دې کې ثواب دی دې کې څه حکمت دی ټیک ته حکمتونه خو ډیر دي چې دې مړي عزت وشي مسلمان محترم فلان فلان لیکن لوی خبره دا ده چې ته دې مقبره کې څومره وخت زیات تیر کړې او دا مړي په دې وګو یو څه وقفه کې چې دې قبر نه عبرت واله رونو سالور فوټه د ځمکه لاندې پته نشته مون سره به خدای څه کوي الله اس پته نشته نه تکه توره تیاره ده توره تیاره نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي قبر سړي ته آواز کوي اے انسانا زه ګورې د وحدت د زا یوازیوالي کوټې هیڅوک به درسره نه وي زه ګورې د چینجو جالې ما زه د مارانو لړمانانو جالې ما ځان سره چې راځي د ایمان رڼا به راوړې د تیارې کوټې بیت الظلمه د تیارې کوټه د ایمان رڼا به راوړې زه د چینجو او د مارانو لړمانانو جالې ما د عمل دارو به راوړې که دارو د عمل نو ګل ځان ټینګه ورته او زه د وحدت ځان له کوټې نه راسره پلار بوي نه به درسره روري نه به د ښځې نه به راسره نوکري هر څه به درنه پاتې وي ځان سره د عمل ګورې ملګرې راوله نو په دې سوچ کې نه وي دنیا سوچ دی د دنیا سوچ دی د دنیا سوچ دی د دنیا کور دی ځان له خشته کو د دنیا کوټه ده ځان له پکې سیرې لګو د دنیا کوټه ده ځان له پکې بلفونه لګو د دنیا کوټه ده ځان له پکې ایر کنډیشن لګو د دنیا کوټه ده ځان له پکې ګرم ټیټر لګو لیکن د قبر کوټه دې کې خود سورو دي دي د قبر کوټه کې ځان ته سو کړ قبر کوټې له دې ته تدراړه بندوبسونه کړ قبر کوټې له تا د مرګري بندوبسونه کړ دنیا کوټې له مرګري ګوره قبر کوټې له ځان د مرګري بندوبسونه کړ دلته خو چینجو نه مار نه لم نه دارو او درمل او صفائی کې قبر کې څه کوي خطرناک شی دی قبر خطرناک شی نو حضرت عثمان رضی اللہ عنہ چې به قبر ته کېناست دومره لوی صحابي نو په جلا به شو نو چا دې تپوس وکړو وي د جنت ذکر کېږي نه جاړې خوشحاله نه سړی بیا یا ستومانه شي جنت پسې چې کله به ورځمو جاړې او د دوزخ ذکر کېږي نه جاړې او چې قبر ته کېنه جاړې دا ولې الله وي ما د خپل محبوب پیغمبر نه اورېدلی صلی الله علیه چې قبر د اخرت د پوړو نه لومبه پوړې دا کله چا دا خوش ورستو بد دی نه خي کله چا دا خراب شو ورستو دی نه خطرې دي او ما د پیغمبر علی السلام نو ورېدلې دي چې ما هر قسم منظر لیدلې دي دوزخونو حضور پاک لیدلې دي هر قسم منظر ما لیدلې دي لیکن د قبر نه هیبتناک او خطرناک منظر ما په سترګو بل نه لیدلې دي نمره خطرناک شی مار شتا للم شتا د فرشتو گزارو نشتا چغه به باسه داس چغه چې بیر انسان او د پیرین باقی بر عرص و بے ہوئی اس قبر باند زمکا پر صلیرہ جختی کی پختے پر پختو کے بندی دا دا قبر عذاب چار فٹ نیچے زمین کے لاندے زمکا کے سلور فٹ لاندے حضرت عثمان چے بدی تکے ناستنو پجڑا ہوشو بیا غزیری خوش خبرے دا بندے نہیں رہی دا جمعہ برکت سریو سا جمعہ پرس کم سلے مرشو کم خزم رشوا جمعہ پشپا مرشو دا قبر دا فتنے نبی خودے پہ حفاظت کی اسد دا خودے یو انام دی تی مسلمان امام مسلمین دا مسلمان قید پکے دی دا جمعہ برکت شو زمان رو دا جمعہ لیر مبارک روز دا یو حدیث پاک کی راضی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی د جمعې پر ورځ چې فرشتې دا قل تر رجسټرې خوري ولاړې دروازه باندې کله چې خطبه لی شروع
او زوال شروع شي پنځه منټه د پاسه کمو بیش زوال دی مثلا نو د فارې رجستر کې لیکل شروع کی لومبه چې کلمبو منټونو کې چې څوک راغی دا غلط دومره ثواب الله ورکی لکه چې اوخه علاله کړ او خصومره قیمتي وروستنو منټونو کې چې څوک راغی اغلا الله دومره ثواب ورکی لکه چې غوا علاله کړی وروستنو منټونو کې دریم نمبر چې څوک راغی اغلا الله دومره اجر ورکی لکه چې یو ګډه علاله کړی ورپسې منټونو کې چې څوک راغی اغلا الله دومره اجر ورکی لکه چرګ علاله کړی خطبه ته نږدې چې څوک راغی لکه اوس مثال دی وخت کې څوک راغی اغلا الله دومره اجر ورکی لکه واګیا چې الله پلار کې خیرات کړی خو چې کله خطبه شروع شي هغه فرشتې رجسټرې بندې کړي بیا هغې خطبه وري یو حدیث کې بلکې راځي نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي څنګه دلته کې مؤذن بانگ ہوئی حجی صاحب بانگ مثلا ہوئی دقا رنگی پاسمانون کی جبریل علیہ السلام بانگ ہوئی اللہ او جی سنگ زدل تا خطبہ ویم یا بل ملاوی از تکے حضرت میکائیل علیہ السلام خطبہ ہوئی او جی سنگ دل تا امام منز کئی ال تا اسرافیل علیہ السلام فرشتو تا منز کئی یو بل حدیث کی راضی کہ جمعی منز چاہو کا خطبہ وارد و منز دیو کا دل با خدای د حج ثواب ورکی حج المساکین و طویل شوی دل با اللہ دومره ثواب ورکی دا د جمعه برکات او یو بل حدیث تلغه دیو گدی الفاظ دا سیدی حضرت اوس ابن اوس رضی اللہ عنہ صحابی فرمائی چې نبی اعظم او فرمایل ان من افضل ایامکم تاسو بهترین ورځ د جمعه ورځ فيه خلق آدم وفيه قبضة فكي پیدا شوئے فكي وفات شوئے علی آدم علیہ السلام وفات شوئے من جمعی پر ہوتے وفيه نفخت دا قیامت لنبیش پیلے من پر ایوالی کیے گی وفيه سعقت سعقت ستوئے فسعق من فی السماوات والارض سعقا خود دیتا موئی چی دا لنبیش پیلے والی شی دا غلطا خدا مراد شوا لیکن بعض علماء چیش پیلے سلور والی کیے گی یو شپیلے خو بوالی شی قیمت براشی دوی با شپیلے بوالی شی خلق بدا قبرون نپاسی اذا هم من الاجداس الى ربهم ینزلون شی خلق بیاد قبرون نپاسی و میدان تلار شی دیکھے با اللہ جلوانو ماشی رب العالمین برازی اساد کتاب لا نو داغی وقت با یو بلا شپیلے بوالی شی دا شپیلے با دمر دا حیبتی چی طول خلق دا محشر پدا قط میدان کی وطول خلق بے ہوش پریو در ایم شپیلے شو بیا با سلورم شپیلے والی شی نو چی سلورم شپیلے والی شی نو طول خلق با ادرے گی نو نبی علیہ السلام فرمائی چی موسیٰ علیہ السلام بدا اللہ دا عرش پنی ولی چی دا پاسم وی پترہ تا نشتا چی دی بے ہوش شویو او زمون نمخ کی قہوش کے را گئے او کدی خدای مستثنا کرنے دے لکہ کوہی دور کے پدر بے ہوشی را گلے وا نو کداغی پا بدل کے دلتا پہ خدای نہیں روستے ادھا موسیٰ بد بنوایا علیہ السلام خجنا نبی علیہ السلام فرمائی فَأَكْسِرُوا عَلَيَّ مِنَ السَّلَاةِ فی پدیر وصف ما دیر درود وائے پدیر وصف ما دیر درود وائے فَإِنَّ سَّلَاتَكُمْ معروضت علیہ ستاسو درود شریف ما تا پیش کیے گی دانا چی دے آورم گوارے بعض یہ خلق کوئی کہ دلتا نا درود بے نبی سلام میں آوری دا حدیث کی نشتہ زہنہ کسو کوئی وئی بنا نشتہ من صلا علی عند قبری سمعتو ہدا قبر خواہ کے سو کوئی نو دے آورم ومن صلا علی نائیا سوکے لری وئی ابلغتو ما تا رسولی سو اِنَّ لِلَّهِ مَلَائِكَةً سَيَّحِينَ فِي الْأَرْضِ دا خدای فرشتی دی پلے مخدد مکہ چکر لگئی یبلغونی عن امتی السلام دا امت سلام ما ترسے من خدا کا حدیث ہو رہی دلے دیکھیں دا سر عزیز فَإِنَّ سَوَلَاتَكُمْ مَعْرُوزَةٌ عَلَيَّ فَمَا پیشکی گی صحابہ تسوئی یا رسول اللہ وَكَيْفَ تَعْرِزُ سَوَلَاتُنَا عَلَيْكَ یا تُعْرَزُ زَمُسْتَمُنْ سنگ میں پیش کی گی تو خو بخورے شوے بیا بتا سنگ دا اورے
قال ان الله حرم على الارض ان تاكل اجساد الانبياء خدای پزما کا حرام کړی کی د پیغمبر وجود بنا خوره درود شریف رسیږي نبی کریم صلی الله علیه وسلم تا د ابن ماجه حدیث دی په ابن ماجه کې مشتا په نسائی کې مشتا او په بهر کې مشتا او ابو الدرداء رضی الله عنه یو بل حدیث نقل کړی دی د نبی علیہ السلام نا اکثروا الصلاه علی یوم الجمعه وی په بعد جمعه پر ډیر درود وایي درود شریف پر وایي ها خصوصا جمعه پر ډیر درود شریف وایي ولی فانه مشهود یشهده الملائکه ای ګورو حدیث کی خدا سے راضی کنا تجھے درود شریف پہ فرشتے در حاضریگی تجھے درود شریف پہ مشهود یشهده الملائکه وان احدکم لم يصلی علی الا عرضت علی حتى يفرغ عنها کدی درود شریف وای نو پما پیش کیگی را درود شریف قال قلت وبعد الموت مرگ نہ پسو در تے پیش کیگی قال ان الله حرم على الارض ان تاكل اجساد الانبیاء خدای پزما کا حرام کړی چې پیغمبر وجود خوري فنبی الله حی یرزق فنبی الله پیغمبر د خدای په قبر کې جمع دی د روزی ملوي یرزق دې خدای ملوي نو درود شریف په دې ورځ باندې ډیر وایي جمعه پرسته او درود شریف کې څوک وایي څومره ډیر هغه مر الله ډیر خوشاليږي دا درود شریف متعلق پر تجول ذا اقبل وقبیا بیان کوم خو یو اخیری حدیث تر تبع ادا دی نبی علیہ السلام فرمائی من چې څوک د جمعه پر غسل وکړ من اختصل یوم الجمعه ثم اتل بیا جمعه لراغی او بیا منځ وکړل تکې نفل وکړل یا سنت وکړل او بیا چپ شو تر دې چې امام د خطبه نه فارغ شي او بیا امام سره منځ وکړ نو غفر له ما بینه و بین الجمعه الاخرى وفضل ثلاثه ایام د لس ورځو گناہونا بدتا خدای پاک معاف کی او بل اخیری او حدیث تر تبع ما دا اوس ابن اوس رضی اللہ عنہ نا روایت تے فرمائی چا کہ د جمعہ پر علم بل لام بے خا بعض علماء گوری غسل د جمعہ رو تواجب ہوئی سو کو تواجب ہوئی لیکن زمان پا فقہ کی مسلک کی امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ سنت تھی خام خا لام بے دا سنت مپرے گا دے تسو کو لام بے و بکر وقت کر وقتی راشی و مشو پیاده راشی ولم يركب بسور لرا نشي انا کدا موږ پکې دا وای چې زمو خوړې مرګري د پیښور نه راځي مردان نه غيخو بسور لرا راځي نو زه دې سړک نه پیاده راشي کړ و دنا من الامام امام ته نږدې شي واستمع وکي دي او سلغ وکارونه کی نو نبی عليه السلام څه فرمای وي په یو قدم خدای پاک دلا د یو کال د رجوع او د شپې د قیام الليل ثواب ورکړي یو قدم څومره قدمونه دي په یو قدم د یو کال د روجو یو کال څوک روجي نیولی شي او په یو قدم د یو کال روجي او د قیام الليل چې لکه ټوله شپه دې الله منځونه کړي الله ثواب ورکوي جی او بشیر وایي چې د رمضان هغه نشم نیولی پاتې له دا بسونی سم بهر کې نبی علیه السلام یو حدیث کې راځي وایي چې جمعه چا نه پاتې شوه یو اشرفی دی ویي راځي او بل حدیث کې راځي وایي رمې غواړي چه جمعه منز قائم کم یو دیکھ مطلق جمع رب الکر جمعه منز قائم کم او زدان سر مدینه لکان والم پا دی کسو کیو گردم او چه سوک جمعه مالدل نرا دی کورو نکو سد جمعه من دیلو احمیت لری زمارو نو خام خواد جمعه پر از مانده دا وقت نتاس سطح عبادت کے دان مشغول ساتے سار وقت دین اخپل ذکر و اذکار درود شریف وای تلاوت کوي دکانداری او کار ور سره کې پروا نشته او بیا جمعه وخت ور تجارت ګناه ده حضور پاک ولاړو او دې کې بار نه چا غل راوړو د ما مې وډنګولا او غنم پاغه زمانه کې شاټو په مدینه کې نو صحابه منډه کړې چې سنا غل را نه خلاص نه شي دولس کا حضور پاک سره پاتې شو نو الله یتنا ذل کې ایو الذین امنو اذا نودیا للصلاه من يوم الجمعه چې کله دا بان ویل شي د جمعې پر نو فسعوا الى ذکر الله خدای ذکر نه لاشه وزروا البيع بها شراء فريله تجاره ذالکم خیر لکم ان کنتم تعلمون که پویگه نو دادل بہتر دا او فیضا قدیت السلاة چکل منزو شی نو فتش رو فی الارض بیا زیخ خواری خوارش شی او او بیا چسو رزق گٹے و تجارت کوئی نو بیا مخواہ دا پا خوارونو زمان خلقو بس چلکو تی مشرانو تا بیاری دا جمعه پا روز بچا کار روزگارم نکو دا سی وقت نوان گلکار بم گلکاری نکو لچوٹی بیکو
مزدورانو بم نکولوس خو گلکار سو پریدی نہ کنا راج وی غم خاطر سره نو کومرا چبالا کار کوا اخوانم مجبور دی کسبگر با کسب نہ کاو دا مشران ناشتی او دا رفی پرواز باندې بچا پسارو کار نہ کاو خلقو پا پینزر وزی شپک ورزی دا رفی دا اختر نمخی گیا گانی روڑی کور بیسا تلیو دا گوری ما تا یاد دین دی مشران نتا پوسو کے حجی سے داسی دا بلکل جمعی پا رز بچام کار نکو سار نبا ناس تو رزق کے روڑے کم او خو برکت پا کیو لاون با خلقو خوڑا کچالان بے خوڑا خوشحال بو جرو کی بنا سو ڈڑی بے والی خوشحال خوشحالی بوا د کورون دروازه رچانه وغلا غلطه نه وي د وجرو د چا دیوالو نه نو غلا غلطه نه وي خوشحال زندگی و د کند په غاړه قسم په خدای خلق بلش په پراتو په کټونو کې په دې ټول لا اسم نو اس تکلیف هم نو ډوډۍ ډېره شو پر جون نو دا پیدا شو بجلی نه وي دا رالل په کیر کنډیشن نه رالل کورونه پاخه شو لیکن د زړه سکون اطمینان د رزق نه برکت پورته شو عبادت روز من دنیا لور کلا من دا خدای روز دنیا لور کلا خدای لور نکلا او ظالم حکومت خوب بیا جمعی چوٹیم ختم کرے عیسائیانو سر تشبیح کئی وہ دی جمعی چوٹی ختم میسے جل شوئے دی دا وی زمانگا دا اتوار پر روز بازی دا بینکونو نظام دے او دا ایمی فاو بل سر زمان سیستم روان دے نو که مونږ د اتوار پر روز باندې چوٹی اونکو جمعی پر روز داغی داغی اتوار پر روز داغی چوٹی نو مونږ هم چوٹی کو مونږ د جمعی پر روز باندې چوٹی کو دا خو جمعی بینکونه کولم الکه دا څه خبره ده دغه خاص یو بینک چې کم بار ملکونو سره بینک تجارت کوي نو اغیلا یو خاص کسان اوساته چې اغیلا جمعی چوٹی ده کوي کنه ټول دنیا خو دا IMF سره د ورلد بینک سره او د امریکا او د برتانی د بینکونو سره تجارت نه کوي سکول والا غریبانو خو خپل سبق وایي یو خاص اوساته اغیلا په جمعی پر چوٹی کوي اتوار دا غوی چوٹی وي جمعی دا غوی ډیوټی کوي دا څه خبره زمارونو دا زمان دا اسلام دا شاعرنا یو شعار دے سعودی کے دوبے کے قطر کے پدی دور ملکونوں کے دا جمعی چوٹی دا اسلامی ملکون نا دیر اغیبار ملکون زیارت تکی دا دا انگریز یو دباو زمان دا سار دا پاس دا پروت دا انگریز نا دا دا جمعی روز دا عبادت روز دا دیکی پکار دی کوشش کدی سڑیو کی چی دے پاکی اللہ تا تقرب حاصل کی او دی پاکی دا پروردگار عبادتو کی دی په وخت پکې ولام بی نبی علیہ السلام فرمایي ځان له دوه جامې مستقل کې دې د جمعې ورځې لپاره چې تاسو هغه د جمعې په ورځ باندې اغوندئ هېڅ پروازه مو نشته سنتو باندې عمل خو موږ خو د خولې عاشقان یو عاشق یم او عاشق یم او عاشق یم او عاشق یم عاشق یم زه عاشق یم عاشق بتاله چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم کردار دغه سنت خپل کې دغه عقیده خپل کې داغه عمل خپل کې داغه اخلاق خپل کې تاسو عاشق یې ته داغه د سنت مخالف یې سنت مخالفت کې هغه چې په کوم څیز خوشحالي کې هغه نه کې چې په کوم څیز خپه کېږي هغه کې صرف دا عاشق یې معاشق یې نه له دروازه ما عاشق لیکو په تندیم نه په جامو لیکا دې باندې عاشق نه جوړ عشق دې ته وي مینه دې ته وي د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره داغه په شان خپل عقیده ولرو داغه په شان خپل عمل وکړو داغه په شان خپل اخلاق ولرو داغه د سنتو تابعداري وکړو داغی دا مبارک سنت دیو سنت پا دی دا مالک کی جمدی کول لا سلو شیدان و ثواب لے لیکن سنتو بانی عمل ختم شیو نو دا دا نبی علیہ السلام طریقی دی دا مارون دی بانی عمل کوی جمعی روز خاص عبادت لور کے او درود شریف پا دیر جات وائے گر حدیث میں دتا ہوئی چی نبی علیہ السلام تدا پرشتی رسوی او حضور پاک مبارک فرمائی چی زما وجود دا پیغمبر نخوری کی پیغمبر تا پا قبر کے رزق ملاوی کی او جنت کے پروتے پیغمبر قبر سر واسطہ دا او دے رزق ملاوی گی دے جم دے دے پا قبر کے او دے درود شریف دے مور ترسی گی او فیدہ دیاتا را دے جمعے پر از باندے دو کے چلا مونگ دے عبادت توفیق را گی اللہ تا مونگ دے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سوچا تابیدار جوڑ کے دا غی پا نقش قدم ماندے مروان کے اللہ دا شریعت مطابق عملون ام نصیب کے بیماران دا پارا دو کے دا مونگ دے محلہ کے غریب دیر زمانی نے فالج والے دی بیمار دعا وقت ہو کہ سریر پلا اللہ دی والے شفا ور کی نو سمر مریضان دی اللہ دی ٹول شفا ور کی قرض داران دی وقت اللہ قرض خلاص کی سو پریشانوں کے مفتلی اللہ پریشانے پر خوشحالو بدلے کی بچائے او بل سربرانی دشمنے طرف گرے وی اللہ پر روغو بدلے کی خدا زمان پر دی وطن کی دا قرآن و سنت نظام را والے اسلام شاعر زمان پر دی وطن کی را والے خدا زمان نرازی شے پیو یو قدم زمون دا دوستان چې کوم کلر لري زین راغلي دي اجرونه ورکي الله کله چا اولاد نیته ول ناری نه اولاد ورکي
کله چا اولاد مریضانی ته ول شفا ورکي چا پکور بیماره وي ته ول شفا ورکي اخر وخت مخلدا کریمه نصیب کي لا اله الا الله محمد رسول